د دې موبایل د فتنه دومره خطرناکه فتنه ده. زمونږ استاد دی او ډېر غټ عالم دی د سعودي عرب، فضيلة الشيخ الدكتور عبد الله العنقري، وداغه نما ډېر کتابونه ویلي دي. د مخکې ورځو کې داغه یو درس ما اورېدو، داغه په درس کې ناشنا خبره وکړه، وي سبحان الله دی وړکي شي موبایل ته اشاره وي پوره د یو ګوتې امره دی، دی ګوره غټ غټ سړي ته به برباد کړي دي. وي دا سړی چې په محفل کې کینی وټې خبرې به کوي، زد دیسي او زما عقل دیسي او دیسي، او دا سړی د دې وړکي موبایل په کنټرول کې دی. پکار خدا و چې دا موبایل د ده په کنټرول کې دی. دا ډېره ناشنا خبره ده چې یو غټ پټ سړی هغه دې موبایل ته به برباد کړي، او دې چې به خبر راولېږي وایي زما دماغ او زما عقل او زما خاندان څه دي تا سره چې دا موبایل ته په کنټرول کې کولی نه شي. ته په کنټرول کې کړی دین یې دله خراب کو، حیا یې دنه ختمه کړه، دا بې شرمي عامه شوه، فحشي عامه کړه، رابطې ختمی شوې، رشتې کمزوری شوې، د الله د کور بې قدري وشوه، د علماو بې قدري وشوه، د الله په کورونو کې سندرې ولګېدې، په برکتي مجلسونو کې د علم په مجلسونو کې د سندرې ولګېدې. ته څه خبرې کوې چې زه دې موضوع دغه یمه؟ د موبایل وړکي موبایل ته په کنټرول کې نشي راوستې، د وړکي موبایل ته په کنټرول کې نشي راوستې. ځکه دکتور المحدث عبدالکریم الخضیر حفظه الله در سعودي عرب غټ محدث دی او په هیئت کبار العلماء کې دی. هغه په یو درس کې دا خبره کوله، شیخ سره هغه ساده جوال لغه وړکي وي، دا نوي جوالونه راوتي دي. ته په عربي کې ویل کېږي الجوال الذکی، هوښیار جوال، دا ټچ والا نه دي. ته په عربي کې الجوال الذکی ورته ویل کېږي، هوښیار، ځکه چې دي کې دغه ډېر دي پروګرامونه او هر څه پکې ډېر. وی ما اراده وکړه چې دغه موبایل ظالم چې ته یې والمه چې دیږي څه دي. وی ظالم یو پیدا کړو، زوی ته مې ورله راوړو هغه موبایل. وی پاول ورځ ما ته احساس شو، پاول ورځ ګوره دیندار خلک دي، پاول ورځ ما ته احساس شو چې دا موبایل زما رابطه د دې علم سره کمزوري کوي. نو بیا مې یو ورځ دویم ورځ چې درېم ورځ و بس هغه جوال مې کېښو، او الجوال الغبي اقامق الجوال مې بیا راوویسته دغه وړکي. یو ما چې زه په دې جوال څه کوم چې هغه زما رابطه د الله سره خراب وي، او زه په دې جوال باندې څه کوم، او په دې موبایل باندې څه کوم چې هغه زما رابطه د قرآن سره د حدیث سره هغه خراب وي، زه په دې موبایل باندې څه کوم چې زه د الله د کور ادب پکې ونه کم، د علم ادب ونه کم، د علماو ادب ونه کم. دغه شیخ ناشنا خبره وکړه، الله سبحانه وتعالی حفاظت وکړي د ټولو علماو. وي ما بیا هغه زکی جوال اخیار چې کوم هغه مې ختم کو، او قمق الجوال الجوال الغبي ام بیا روي سوز کی خیر پاغي کې وو. نشه خبره ده بس دی موبایل د غړ سړی راټینګ کړی دی ټو، او لک سړی دی چې هغه د موبایل راټینګ کړي نه دی په کنټرول کې دی. دغه د زور دغه د طاقت هغه لاندې دی. الله سبحانه وتعالی د موبایل دی فتنونه موږ په امن او امان کې ساتي. کورونه تباه او برباد شو، والله العظیم کورونه تباه او برباد شو. د جنکو تصویران، د کورونو ویډیوګانې، د ښځو رابطې د سړو سره، د سړو رابطې د ښځو سره، او د دې چې ښځو زه خبره کوم جنکۍ یعنی واده شوې ښځې، ولیعذ بالله، الله دې به موږ پر دې راواچي، واده شوې ښځې بچي دا غټ موبایل وسری په دې کې پردي سړي سره رابطه شروع کړي. سړو خپل بچی خپل خزار سره اشتي د پردو جنکو سره رابطې ویډیوګانې، هغه کورونه تباه او برباد شو. دا خو پرېږدي چې لکه د الله د کور عزت دا خو په اوله کې پکې ختم شوی، د مشرانو عزت، د مجلس عزت دا ختم دی، هغه په ټکه ختم شوی. یې کوم ځای کېني دا شی برایلي، او دی کې به ګوتې وایي، دی ته وایي نه ګوري چې دا مخامخ سړی عالم دی، یا دا مخامخ سړی سپینګیر دی، یا دا مخامخ سړی پلار دی، یا دا مور دی، یا دا ښځه، یا دا بچی دی. نه خدای کې به ګوتې وایي. نو د ډېرو خلکو پکې
نظرونه تباش او د ډیرو خلکو بګي دماغ خراب شو، دماغ هم خراب دی ګوره. د دې درنا د دې سره سرکې ډاکټر وي دماغ چې دماغ کمزور کی به دې خراب کی او د یو نشه ده. د دې سره کې سره چرس کی یا شراب سکی چې څو پوری دانی کې تر په دوه ورځې نه تیری، یعنی زه دویم تجربه پکو کم سره چې د موبایل ډیر استعمال یوه ورځې لته والا یوه ورځې لته والا چې بده مې د ورځې څنګه تیری او ذکر نه کله زه بخپل زه تر کعبه پرب قسم خورم د کعبه پرب د الله په کور کې چې ما بخپل دوه دک درې پیری را د کړي چې ما سره دې یو غټ موبایل لمه د ماتو وځي دا چې انسان مصروف کی مصروف کی دومره مصروف کی چې خپل کار نه بده واړي. بیا می پاتې کړه دې اغم دې خیر سوچ می کړه دغه پر پاتې کړه نور ما کدا خبر پکې نه د موبایل ما ختمو پدې سکو نو ذکر نه کړې دې مشرانو ته وګورم پدې مجلسونو کې نه شي کم چې پدې کې سونه پوي او ساده موبایل وسري زه ته پس خې خپل خپل جون تیرې خپل موزه ودس کې غم خادیانی کې د الله بندگی کې هیڅ نه دی خبر نه دی تصویر نه خبر دی نه دی ویډیو نه خبر دی نه دی فیسبوک نه دی یوټیوب نه دی میسنجر نه مزید دی او هیڅ جاخوت نه جوړی هیڅ سوچ او فکر نشته خپل ساده جوال وسره تیر موبایل وسره ټلیفون او دغه خبرې سره کې تا د ټلیفون کې خبرې نورې شو نشته او دا کم چې پدې کې پروت ته دغه ژوند ته وګورول لازم ژوند تنګ شي دا موبایل ګوره ژوند تنګ پدې کې چې کله پیسې ختم شي او ته په انټرنیټ چلے دینه به ته پیسې را پیدا کې په کور کې په کلی کې د بچو سره د خوراک پیسې نه د جابو پیسې نه خو دې انټرنیټ او پیسې را پیدا کې ته انسان له ونه جوړي د دومره نقصان شي. پرون زه د عالم سره لګیم د ملګری سره موتی من شیخ سي اسی نن سبا ګره غټه ګناه ده چې د خزي سره زینا کول غټه ګناه ده. ما دوی سره خبرې سمته ما مطلب دا دی لکه تصویرام ته کته ګناه نه ده د جنکو سره خبرې کول ګناه نه خو زینا بنه کې بس په کده ټول زین جوړ شي دغه د موبایل چې موږ ګور راګور دي کې جنکو تصویر نه نشته یو کس لاس اوچت کی چې ما ته په انټرنیټ کې په دې پروګرامونو کې په یوز کې د جنې تصویر نه راځي نو دا ګناه نه شو کنه. ویډیو کته اخبار کې جنکو تصویران کته په خبرونو کې جنې لګیا د خبرونو کې دا سره ګنا نه نه خود دومره نه چې زینا مکوا ان سبا ګنا کوم ده ها زینا کول بس او درته ته هم چې لګ نور په تنیش مونږ به یو یا بنیو یو خبر دي سره چې رسول په حدیث کې ویلي چې دې شی خبره شي زینا به دومره عام شي چې بلارو کوسو کې به کیږي تقوا دار سره باغې چې صرف دې کس ته ویل کې سره ته شوی دې یو خبره یو د ابتدا ده کنه اوس ګوره تصویر ته کته ګناه نه ده ویډیو ته کته ګناه نه ده پر دې جنې سره خبرې کول خلکو ګناه نه ده صرف زنا کول ګناه یو خبره شي زنا به ګناه نه ده به ګناه نه شي ګناه به صرف سي د روډ په منځ کې کول به ګناه وي سیټ ته کوا کور کې دن نه کوا لکه نن سبا د دې دی بس ملکونو کې د مشران و چې الک او جنې راځي نو به موږ څه ویلې شو خدا کا خبره کې رسول سم چې کوم ذکر کړی چې حالات را روان دي الله یې زموږ د ایمانونو حفاظت وکړي نو دا یو منځ کې یو نصیحت راغی او قیمتي نصیحت چې ما تاسو ته زړه د کومې چې چاته دې موبایل ضرورت نه ختمې کوي مو یې بیانونه اورو بیانونه اوري ورکه موبایل کې بیانونه اور دکی پدې وړو موبایل کې دې سره وځي خزه بیانونه اور ما ته بدی باندې راځي په واتس اپ باندې صحیح ده واتس اپ باندې ته بیانونه اوري فیسبوک ته څه ضرورت ده یوټیوب ته څه ضرورت ده انستګرام او یو شبل شي ته څه ضرورت ده ضرورت دې ته سره دا چې بس پروګرامونه شتي په دې موبایل کې او ما سره شتي هغه پروګرامونه په دې موبایل کې ځکه ته ضرورت راځي د استعمال پاره کې به تاسو په خپل میسج راځي چې د پلانې ملک نه یو جنې تاسو را بيته کول غواړي په دې کې اوس تقوا په کار دي چې تر میسج ډیلیټ کی نه شیطان وته وي زوی ګور چې سوې نن یو ورځ بل ورځ بل ورځ بل ارسلاړو ته واشه دا هغه پروګرام کې د انګريزانو دا چل کړی ته به اتوماتیک میسج راځي ته نه غواړي راځي با تاته برازی چې د پلانې ملک جنیده تاسو رابطه کول غواړي او یو کس خبره کوله د قشان وی رابطه کول غواړي او په دې کې ورغه او قصه مخې تلاړه او یو د واده پروګرام پکې دی یو شاو خو به خبرې کوي چې واده بو کې دې سبو
دیر وستو پیل آلچ کی بیوتوی چی دا پروگرام پیسی واری دا پروگرام سو واری پیسی واری حسو پیسی واری دوم ڈالر واری ڈالر واللہ لزیم اگا تلے دیو پا بینک مانی ڈالر داخلی کری اکاونٹ ارسو دور کری اگر نباد اگا پروگرام بیا کار نکو حیاء عزت تقوی دین پیسی ہر سلالو ختم شو یو انگریز یو یہودی نصرانے پا موتا بانی لو بھی کئی منگ دوبر کمزوری خلق کیو دا موبائل کے استعمال ہے دا اللہ دین کی دا اللہ پا دین کی استعمال کا او چی بزان یری گا تقوی دا بکی کمزوری ملری کا ختم ہے کیا اللہ دی دمگا حفاظتو کی